نو دې باب کې دوه مسلې. یو د موضوع ډیره خوندوره ده کوم چې د دې کال لپاره غوړه کړی شوی ده. الله دې موږ ټول له توفیق راکړي ټول علماو ته چې دوی د دې موضوع حق ادا کړي. خو اهم خبره او اهم نقطه په کې ده چې احتیاط او احتیاط د الله په باره کې خبرې د ګرد عام چا په باره کې خبرې نه دي. د یو انسان په باره کې مخلوق په باره کې که خبرې زیاتې مو کړي نو بیا وروسته به چل کوو خبره به زیله بیا راولو. خو د رب العالمین په باره کې چې خبرې کوي نو سل پیرې به په اول سوچ کې چې دا خبره زه د الله په باره کې کومه نو داسې صحیح ده او که نه. نو الله سبحانه وتعالی دې موږ ته پوره پوره توفیق راکړي چې د دې موضوع حق ادا کړو. د هغې نه بعد درېیمه خبره هغه ده معرفت الله، د الله پیژندل د څومره اهم دي د یو مؤمن دپاره. که تاسو دې خبره کې سوچ کړی علما او ملګري ناست دي، د دې انسان چې کله د الله نه لرې کیږي او په ژوند کې ګناهونه ډیریږي او نافرمانیانې ډیریږي د هغې ډیر اسباب دي. بنیادي وجه هغه دا ده چې ده د هغه رب نه دی پیژندلی د کم رب چې دی بندګي کوي، او هغه رب نه دی پیژندلی د کم رب چې دی نافرماني کوي. که چېرته دا الله سبحانه وتعالی پیژندلی وی او د هغه په باره کې اورېدلی وی نو چېرته به د دې مسلمان نه یا د دې مسلمانې ښځې نه ځنه به ګناه نه وی شوی او نه به نافرماني کولی. وجه د نافرمانیانو د ډیرېدو دا ده او د ګناهونو هغه دا ده چې اکثر مسلمانان خپل رب نه پیژني. صرف دا خبره کوي چې الله لا اله الا الله، موږ د الله بندګي کوو، زموږ په الله باندې ایمان دی. ښه الله څوک دی درته پته نشتي. زه خو دا پرېږده عوام خو عوام دي، دوی خو ډېرو ته پته نه شي چې الله څوک دی. داسې مولیان په کې شتېری چې هغو ته دا پته نه شي چې الله څوک دی. ګډوډ دي په دې خپلو مسلو کې، ګډوډ دي په دې خپلو عقیده کې. کله د الله په باره کې یو سوی، کله د الله په باره کې بل سوی. الله کم ځي کې دی هغه عالم ته چې هغه فارغه یې مدرسې نه هغه ته هم دا پته نه شي چې الله کم ځي کې دی. هغه عالم ته چې هغه د مدرسې نه فارغه دی هغه ته هم دا پته نه شي چې د الله څه نومونه دي، د الله څه صفات دي، د الله د نومونو صفاتو په باره کې به څه عقیده ساتو څه به نه ساتو. نو چې مولیان پکې بعض داسې شتي چې هغوی الله صحیح نه پیژني، نو عوامو کې خو به داسې ډېر زیات دي چې هغوی به خپل رب صحیح نه پیژني. نو ډېره اهمه موضوع ده او انشاءالله په دې روانو حلقو کې او په دې روان وخت کې به تاسو د دې موضوع نه او د دې علماو نه به انشاءالله په دې باره کې ډېره ښه استفاده وکړي. الله سبحانه وتعالی دې موږ ټولو ته توفیق راکړي په دې روانو خبرو باندې د عمل کولو. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.